هر کله چې تاسو یو محفل جوړیږي یو غونډه کېږي نو د هغې دپاره خامخا دغه ځای د مشر ضرورت وي. نو زه د دې غونډې د صدارت دپاره د اجمل خان لالا نوم اخلم. انشاءالله تاسو ته قبول مهرباني. دا یو شمولیتي غونډه ده چې په هغې کې زمونږ د جماعت اسلامي یو تکلا ورکر ګل محمد او اغا سره د خپل ملګرو او د خپل کور والا ممبرانو خاندان چې په هغې کې لقمان، ایاز، محمد یونس، عمران، شکیل احمد، اکبر سید، بلال، ظاهر، افتاب او اجمل لالایی دا کورنۍ دا کسان دا ټول شامل دي. دوی ته په پاکستان تحریک انصاف کې په شاملېدو باندې هرکلی وایو. مشر چکم دے چاچے محنت کرے منڈے تلوی والا او دلونو ملگور سرا او نن پاپاٹے کے باقیدہ شمولیت اعلان کری گل محمد سیبتا خواست کم چراشی آستاس و مخامف شکر پیفا رو بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل احترام علی محمد خان، اتحار مشوانی صاحب، صادق حسین صاحب، زما دی ویلیج کونسل، دی یونین کونسل او دی مضافاتو ملگرو او زما دی علاقے مشرانو کچرانو، السلام علیکم. یقیناً زما لپارا، زما دی گاوند لپارا، زما دی کشرانو لپارا دا ډیرا د یو جرأت خبره ده، د یو خوشحالۍ خبره ده. کاش په دې ټیم کې په 1940 یو بابا موجود وي چې کله د پاکستان د جوړېدو لپاره قاضی اعظم رحمۃ اللہ علیہ کم جہد کړو. کاش هغه ټیم کې یو کس د هغه ټیم دلته موجود وي، هغه به لیدلی وای چې آو په 2018 کې هم د 1940 هغه ماحول دی کوم چې په پاکستان کې نن جوړ شوی دی. 2018 هم په 1940 کې چې کوم تحریک شروع شوی و د یو پاکستان لپاره، په 2018 کې هغه بیا تازه کیږي. بیا خلق جوک کر جوک دا کپتان ملگرتیا گئی دا پاکستان پا ہر گوٹ کی پا ہر ٹیم کی بسون و بزرگون و خلق ایم پی اے میرے بلکہ دو وزیراعظم کنے کی شخصیات راجی اور دا پاکستان تحریک انصاف بیسا جوڑی گی. دا آقا دا 1940 دور دے آقا وقت پاکستان بیر شویو دوست پاکستان کی اولو پاکستان کی باغی کی با دا انصاف دا عدل دا یووالی دا دماشوم او دا دماشوم دا تربیت دماشوم دا جون دا آقا دا صحت پا ار قسم سید مالی با یووالی کی گی دا آقا ملگتیا با کی گی دا ظالم خلاف پر ہو جدی گو زبیا گٹولو مرگرو شکریہ دا کوما زما دا جماعت اسلامی نتگو پا پاکستان تحریک انصاف کی راتگ پا دیکی دا پاکستان تحریک انصاف دا دیرو مرگرو لاستے پا دیکی دا سپیشلی زمانگا سرتاج بھائی مبین بھائی التاپ دوی دیر کوشش کرے دے چونکہ وہ نظریاتی کس آغا دا یہودسی مذہبی جماعت نا یہودسی عام پاٹھائی طرح تک دا دیر گران کار دے کچھوں کے دا دوی ملگرو آغا کاویشو ندی او سپیش دی دی کپتان چی ما دا دو کالا سپیش دی کپتان ما واوری دو خو ما سنگل وندا سی سو پا آغا کی نوٹ نکل چی لگا پا یو چنل باندی یا پا یو ڈاک شو باندی یا پا یو انکرو ما سوچ گو چه آیا دا دونا یو پروگرام روان دے او باقی کی سنگل وان پتکی لاسی سا غلطی رو نواتا یو کرپشن رو نواتا
او دیو ملک دا پارا دا سیو مخلصا انسان دا ما پلو میزد بی احیومت لگا دا سیو شیز پکار دے چیو سڑے اگا اکسپ کی چی آیا زمان پدی ملکی او دا سی کشتا چی آغا زمان دو دا طول مول دا پاکستانیانو ماشومانو دا زنانو دا دوی دا پارا بسی طریقی سرا آغا آگے پارے جنگی گی بیا آگا سوچ باندھے آگا دغم والے ذرا لما اور دا پاکستان کا ایک ایسا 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 جوڑ شو پتہ کہ زمان سر ملگری دی زمان پیب لی دا من پولو دا پیسلہ اکلا دا چی واحد دا یودا سی جد جہد دے چی باغی کی مگی سوالو او غٹا خبر دا دا چی دا کپتان پا حیات ماری زدہ آگا دا تحریک ایسا جوڑ شو تا دین پاس بارا تحریک دیر خلق برازی فراتل کیوا خلق از دا زمان دا پارا دیر دا پاہر خبر دا چی آغاز کو جندوری دا آغی اسے جوڑ شما چونکہ کپتان دا آغا اٹھا ساڑ اونت سالو مر دے دیر نفس با آغا سالے کی گی نا او بیا بالک آغا سٹارٹ لی واحد مقصر دا یو دا سی شخصیت دے چی دا آغا مکا ملگر کیا ہو کو او دا آغا سرا پاہر خورم مانی ہو دی ہو زوم بارکی ورکوما دا دیر آغی خلق بولا او دا دیر خلق کو پتاون سرا چی دا اسکول ہم سمنگ دے دا تحریک انصاف دے دا ویلج کونسل ہم دا تحریک انصاف دے دا یونین کونسل ہم دا تحریک انصاف دے زما دا پی کے پچ پن ہم دا تحریک انصاف دے دا علم دا تحریک انصاف دے دا پاکستان ہم دا تحریک انصاف دے دوست دور دو مبارکی زی پلیٹن کی والے ورکوما چی دا ہن راتون کے وقت دار تحریک انصاف دے دا زمان دا قشان تکی دا نڈل او دا بہادر و ملگرو دے چی بہر پور امانی دوی جنگی دیدی دی انصاف پروازی کڑے دے او بہر زی کی دا دا غریب ملگردی آئی کلی دا زی شکریہ دا گون دے دی گونو با دا خبرو پر ادون کے وقت کی انشاءاللہ چی دا مقصوم دا سپورٹ دے کاغا کس ملگرے دا انہیں نے ادھرے گی کاغا دا پی کے نے ادھرے گی ہر کس زمان دا پارا احترام ضرور کے دے ملگردیا بے کہو سپندر بے کہو وسلام تاثرو